زما نبی ستا مشن داده ستا پروگرام داده چی تب زما دا کلام دی زما مخلوق تکائی تب مبلغی تب تبلیغی تب خودن کی سبکائی بلغ ما انزل الیک اتل ما اوحی الیک اگا کتاب بخلق تکائی کم چی دا برن راغلی دی دا اللہ رب العزت کلام دی زمان نبی کو دی کی دی کو تاہی اکڑا نگوری تا دا پیغمبری حق دانکو وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ زمان نبی دا دی کلام اللہ حق دا کڑیو دا دی کلام اللہ دا فارغ پل غاکون شہیدان کڑیو پخپل مبارک مخباندی زخمون جوڑ کڑیو پخپل سر کی کنڈی خاخی شویوی زکا اللہ تولیو فَاسْدَعَ بِمَا تُؤْمَرْ یومانا مفسرین کئی فَاسْدَعَ بِمَا تُؤْمَرْ سرمات کا پا اغا مسئلہ چتاتے حکم کی دیشی د دنیا خلق سرماتی دخپل حقوق دا پارا یر پا خختو راندی پا کور راندی پا دکان راندی پا پٹیو راندی یروی کتا خانی ام داخل سر خودر باندی ما تولی شما زمان دیتا اللہوی سرمات کا خوف قرآن باندی زمان دی فدی قرآن سرمات کڑیو زمان دی بزان لا دا حج پا موقع باندی گرزیدا یو آواز بے کو اعلان بے کو الا رجل یحملنی الى قومه او دا دنیا خلقا تاسو کی دسیو بہادر نشتا تاسو کی دسیو نوجوان نشتا چی ما خپل کلی تبوزی خپل وطن تمی بوزی خپل محلی تمی بوزی دست پارمی بوزی لِأُبَلِّغَهُمْ کلام ربی ددید پارمی مل مکی ددید پارمی بوزی چی دا اللہ کتاب دا اللہ خلق توایم ماو تامزو پکلو کلو باندی گرزو کامپینو نکو کلو فکلو باندی گرزو دا اوٹ دا پارا گرزو دا کرسی دا پارا گرزو دا مشری دا پارا گرزو زمان دیوی ما مشرین دا فکار الا رجل یحملنی الى قومه تاسو کی دسی او بہادر شتا دے چی ما خپل کلی تبوزی دس دفارا لِأُبَلِّغَهُمْ کلام ربی چی دغ خلق تد اللہ کتاب بیان کم زمارونو د زما د نبی ڈیوٹی دا اللہ کتاب دا اللہ مخلوق تا بیانولو دا زما د نبی تمناوا دا زما د نبی عرضوا اللہ سو پیدا کا چی مال دعوت راکی زحل تلال شمستا کتاب تا بیان کم زمان نبی دا اللہ کتاب خلق تا بیان کو آخری حج کی طولو صحابو تویل الا حل بلغتو او زما صحابو دکم مشن دفارا چی اللہ زتاسو ترا لے گلیو اغا مشن کی خوبا کوتاہین نوی شوی حل بلغتو ما تاسو تا دا اللہ دا کتاب تبلیغ وکو کنا صحابو توی دا اللہ رسولا تا دا تبلیغ حق دا کو تا دا اللہ دا کتاب حق دا کو زمان دیو توی پا دی باندے با بس کا نکوی چی بس نبی فاک زمنگ لیڈر زمنگ مشر قرآن منگ تراو رسو باس ننا وستاسو دا ڈیوٹی دا وستاسو دا زماواری دا چی دا دنیا کی خور کئی فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدْ مِنْكُمُ الْغَائِبَ
سمر زما شاگردان چه دلتا حاضر دی نبی پاک ہوتوئی دا غائبینو تورسوئی اغا صحابہ شروع شو د دنیا اطرافو کی خوار شو تردی پوری چستا پیخورتم صحابہ راو رسیدہ اصحاب بابا پنم باندے مزار جوڑ شو دیار لصحابو قبرستان دلتا جوڑ شا دا د دنیا د پار نور آغلی د پیسو د گٹلو د پار نور آغلی نن مسلمان د پیسو د پارا سار وقتی بہر اوزیو ماخستن راشی ټول فکر د پیسو دے ټول سوچ د پیسو دے نہ د قرآن سوچتا نہ د دین سوچتا نہ د مانز سوچتا